ورور زاريان خياطي ولا خبر كوما اوري وما اوري و اوري ما تساكي اريان خياطي ولا اما كالي جي جور سوي جي رازي كيا وكشير دباره بسي درزم وست خدايا ولا كستا ورور بكارت كي اوام ياش نوشتالا كدروي مياش تيرس و بيان ندر كوام سابا دورور تيك شير دزد رواني ما عجب خلق است جوړی نه وړی خوشمرشی کی په کار دی دا تاسو څنګه خیاط یې خو یو لسونی دی ساده جوړ کړی او بل لسونی دی کاپ وروره دانو کله کې دای سي ما ته مبل جوړا را جوړا کنه پام ځکه چې شکایت کوم چې دای اس خیاط ولا کدي خراب کالی جوړی سامه د وروره در جوړوم یې وا جوړه خدا اختر بعد به راځي او زه په کارو باندې اختم ولکه اس وخت لرم ته دای اس وخت اختر بعد بیا راځه ونی د اختر بعد راځم خو سه غواړم وس وخت دی وی جوړې د لا ولا کلرم د اختر شپې چې سیزن مې دی ورځه ولار صبر وره وس زما ارز در باندې کومه بارې ما هم ته پام ځنګ کې سره ګور وروره د غول چمنه مکو هم د اختر بعد در کوم نو و جانان مې ستم ګردی پر پښوزي ورازي د پلان په ولا بي خډیر پیسې و غټل راپور ته مې سیزن دی نو اخ یا تی والا دا چې څنګه خالي را جوړ کړی و ولیاجی صاحب خصه پسې و سم دم کالی و شتر خزی کالی می در جوړ کړی و تر ما شه خیات پر ټوله علاقه کې نسته زونه و شاله کې مچ تا ما ته پوت کالی را جوړ کړی و اجی صاحب بل جوړا را و به سم در جوړوم ته و شا خیات کړی از تا ته کالی را وړم کوم کله گا نو کوڅه نه نه ما دې لا پالتو ورته نه څه شی جوړ نه دي ځا اجی صاحب ډیر خوش کی مکه وستا یو جوړه خراب سه و رستا د دې د خلکو د میشل شلور خراب کړلې ما جوړه ډیر خراب کړې د بل جوړه برکه خدونه را وکړل ولا بل لازم قسم چې د دکان په دبل د سره واړو سم د در جوړه و می اجی صاحب د اختر بعد خوست دی وی جوړې وخت لوم نه لرم کف څه تا پلاره ولا را جوړ کی کډنه کړه را جوړ ولا بل کډې وا خواجه پیژم د لاکو څه نه پاخه یا چی د جمعې په ورځ راځم خځینه و جوړ کړی دا خان دی را نړوم او وی وروره د دې څنګه کالی را جوړ کړی غوتې پای څو ته وګوره و لنډ دی و وجد ده او وی وروره موږ هم سره مصروف وي خامخا دا خو نو راځینو هغه بل جوړه جوړه خرابه کړې و زه او زه تر وانی مستا شکایت کوم